هر یو نن د بدترین دی د پرونه په کم غم به د جاړه مه پښتونه هر یو نن د بدترین دی د پرونه په کم غم به د جاړه مه پښتونه رنګ په رنګ تجربې در باندې وشوې تجربې د هر اصلي در باندې وشوې په هر ځای کې د ماکې در باندې وشوې ان تر دې په جنازې در باندې وشوې د دولت سره عزت ته هم نیلام شو په بدل کې د پیسې در باندې وشوې لوړ پټکې د شو د خاورو سره خاورې مړه بوټ ته سجدې در باندې وشوې مړه بوټ ته سجدې در باندې وشوې تماشې ته د ولاړ دی علمونه په کم غم به د جاړه مه پښتونه یو طرف ته د غدار په نامه مړ شو بل طرف ته د سرکار په نامه مړ شوې د جنت د ټیکدار په نامه مړ شوې ته د حورو د سردار په نامه مړ شوې د امین او ایماندار په نامه مړ شوې د آقا او د نامدار په نامه مړ شوې شرفتندو کې ششمار په نامه مړ شوې د وطن د ګناهګار په نامه مړ شوې ازاري وي د ازار په ازاري شوې د ازار په نامه مړ شوې د یهود د اهلکار په نامه مړ شوې د یهود د اهلکار په نامه مړ شوې د انګريز د تبعیدار په نامه مړ شوې یو طرف ته د شهید په نامه مړ شو بل طرف ته د یزید په نامه مړ شوې یو طرف ته درنه ډک شو دوزخونه بل طرف ته درنه ډک شو جنتونه په کم غم به د جاړه مه پښتونه د غلیم په هر یو چال ټوکړې شوې د مرداري په مثال ټوکړې شوې ته د لربر په دیوال ټوکړې شو خوار چې څومره په کمال ټوکړې شوې هر چاکړه در باندې خپل پوزه پاکه په مثال د یو رومال ټوکړې شوې ته په لار کې د جهاد ټوکړې شوې ته په لار کې د دجال ټوکړې شوې د زرګر په دې بټۍ کې د لوهار شوې په بدقسمت شان لال ټوکړې شوې ستا چاړه باندې ستا سرمنو باسي جوړوي تی در لشال ټوکړې شوې کم زینه د راټول کم غوخه کم زینه د راټول کم هډونه په کم غم به د جاړه مه پښتونه د خپل کور او د وطن در په در شوې په کډوالو کې ششمار کډه په سر شوې د دهشتګردو کې ششمار ته دهشتګر شوې د قلم په ځای ټوپک لاس کې در کو ته زینت د هر یو جنگ او د سنگر شوې د پردي وطن کې غواړي خیراتونه پښتمنه پښتونخوا کې ته نهر شوې عجیبه ټوکې په تو شوې پښتونه ته تباه شوې ته برباد شوې ته سوالګر شوې ته لا اوس هم دا تیغ وکیودی ته ډېر پاتې د نړۍ شوې که خبر شوې لکه مچ غوندې به مروړې خپل لاسونه خو افسوس چې درنه تېر به وي وختونه په کم غم به د جاړه مه پښتونه ته د کوره نه بې کوره شوې پښتونه ته د زوره نه بې زوره شوې پښتونه دا منم چې ته د پیو په شان سپین وې مړ بدنام شو په توره شوې پښتونه او ستا په منځ کې ازغن تارونه راخ که ته جدا د خپله روره شوې پښتونه دا منم چې خپله خاوره خپله مور وي ته جدا د خپله موره شوې پښتونه هسې ته څه په دې لوبه باندې پوه شوې ته رسوا د هره لوره شوې پښتونه د ستا غوښې سنګرونو کې مارغان خوري ته بېسیلې شوې بې ګوره شوې پښتونه په رڼا ورځ په غټو سترګو ګورې ته ګونګې شوې ته شمکوره شوې پښتونه او غرق ته ځان لکړه په خپل نسلونه غرق ته ځان لکړه په خپل نسلونه اوس ګنډه ځان له په خپله پرهرونه په کم غم به د جاړه مه پښتونه ډېره مننه